تازه او د خوشی خبر مولوی محمد یعقوب مجاهد د سپکو او درنو وسلو لوی قرارداد وکړ. مولوی محمد یعقوب مجاهد افغان پوځ ته له جرمنی هیواد څخه نوی ماډل پرمختللی او نړیوالی وسلې راواری دوی. دا چې مولوی محمد یعقوب څنګه له جرمنی هیواد څخه یادې وسلې راواری دوی، جرمنی له طالبانو څه غواړي او څومره مصرف پرې راځي، بشپړ حال راسره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. مولوی محمد یعقوب مجاهد له جرمنی هیواد څخه نوی پرمختللی وسلې راواری دوی. دا ملي دفاع ځوان وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد د جرمني له صدر اعظم څخه د 2015 کال له پیل کېدلو څخه وروسته په هیواد کې د وسلو د ترمیم فابریکې فعالولو او ورسره سم یې پر یو داسې پلان خبرې کړي چې آلمان به افغان پوځ ته ثقیله وسلې برابروي. د دغو موډرنو لیرې ویشتونکو توپونو، توغندیزو دستګاوو، سټینګر میزایلو، جنګي مخابرې، د استخباراتو اړینې کنټرولري او له دغو تجهیزاتو بغیر به جرمني او هند له روسیې څخه د افغان هوایي ځواک لپاره MI-15 او MI-15 V-15 هلیکوپټرونو، د راکټونو S-15 کې اپو ډوله رهبري او غیر رهبري توغندي وپیري. بل پلو هندوستان غواړي چې له چک جمهوریت څخه د افغانستان هوایی پوځ لپاره 15 باله L-19 ډوله تعلیمي جټ الوتکې وپیري. دغه لاسته راوړنې به افغان پوځ له 2016 کال وروسته ولري، خو له مولوي محمد یعقوب مجاهد څخه آلمان په ښکاره توګه د کاله 2.1 میلیارد ډالرو مصرفي غوښتنه کړې. مولوي محمد یعقوب مجاهد لا دا قرارداد نه دی لاسلیک کړی، ځکه افغانستان اوس دومره عدد نسی پوره کولی. مولوی محمد یعقوب مجاهد د یاد قرارداد د لاسلیک کولو لپاره وخت غوښتی دی. دا مهال افغانستان له سختو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دی، او نړیوال هم اوس له افغانستان سره پخوانۍ مرستې نه کوي، بلکې مرستې زیاتې کمې کړې دي او ورځ په ورځ یې نورې هم کموي. نړیوالو هر کال د پخوانی نظام له تیر حکومت سره د کاله د 15 میلیارد ډالرو په اندازه مرستې ورکولې، خو هندوستان بیا ویلي وضعیت ته په کتلو باید افغان پوځ جبري سي. دغې طرحې ته د هیواد ځینو شنونکو اندېښنه ښودلې. سیاسي شنونکو ویلي دي چې مولوی محمد یعقوب مجاهد باید اوس دغه قرارداد لاسلیک نه کړي، ځکه افغانستان پیسو ته اړتیا لري او اوس مهال دومره پیسې هم نسي برابرولی. قدر منو لیدونکو، له ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.